شیزونه دله پیدا ورکولی شي د مرګ نه پس هم 3 سیزونه مسلمان ته پیدا ورکوي اول نمبر علما وایي چې د صدقه جاریه کړې ده جماعت جوړ کړی دی مدرسه جوړه کړې ده بل څه نیک کار کړی دی جنازګۍ په خپلو پیسو جوړه کړې ده لارې خلکو له جوړه کړې ده داسې یو کار کړی دی په خپل ژوندانه چې هغه اوس هم استعمالیږي نو ده ته به اجر رسیږي ته چې یو جماعت جوړ کې بیا وفات شي نو دی جماعت کې به څومره خلق منځونه کوي نو د دې اجر به تا پسې میلاویږي او ستا ته به حدیث مبارک کې راځي دا به د مرګ نه پس هم میلاویږي مونږ خو ځکه بار بار پلارانو ته وایو چې بچو له په خپل ژوندانه یو نیک بنیاد کې دی چې بیا درته د مرګ نه پس در رسیږي نو هغه ورله په دنیا کې ډیش میش والی وي دي بل ځای بیټکونو ته ځي دغه وله پوره دی چې دا پلار یې مړ شي دا بنیاد یې وله یخی دی جو دا به ورته میلاویږي دغه ورله پوره دی د ده بیا بل د ګناه کار ته ضرورت نشته دی نو چې کم کار کوي نو سوچ کوه چې دا نیک کار دی او که دا بد کار دی زی بنیاد دم دے کے با سبا ما تا یا گناہ را رسیگی یا با ما تا اجر را رسیگی نو نیک بنیاد کے دا و یو نیک صدقه وکا تا با جماعت جوڑ کڑے خلق پا پکی منزو نکی تا با مدرسه جوڑ کڑی اغے کے با بلا حافظان و عالمان تیاریگی و غب روانی او ستا قبر تا با اجر در رسیگی نو یو پاگے کے مال لے نو مال چې سړی په صحیح طریقه استعمالی نو دا چې دی دا د انسان د پاره ډیر ښه څیز دی او د انسان د دنیا سرمایه ده د آخرت ده وی شیطان وی چې زما د ټولو نه زیات نفرت چې کیږي نو هغه د فاسق سخی نه کیږي او د ټولو نه زیات محبت چې کومه ناغه د عبادت گزار بخیل سره کوما اے عبادت گزار دے نیک عمل دے خوشوم دے نو شیطان وی دا می خوخ دے د سره می ډیر محبت دے بل طرف ته فاسق دے گناهګار دے خودی سخی دے نو شیطان وی د دنه می نفرت کیږي ولی دی بل سره وی زکه مینا کوما دا عبادت گزار چې دی خو چې شوم دی د سره زکه مینه کوم چې د ده نه زه بې پروا شوی یم وی د جهنم د تلو د پاره دا شومتوب کافي دی نو ما ته ضرورت نشته دی او دا پاسق جاهل چې دا پاسق سخی چې دی هر ټیم په دې یره کېمه چې هسې نه دی په مخه مالونه ورکوي اسې نه چې الله یو ورځ وبخي او د جنت فیصله وله وکړي نو د ده نه ډېر یریږم چې دی به د دې صدقې په وجه الله بخي نو دا مال دومره ښه څیز دی خو چې سړي کې سخا وي او په هغې ځایونو کې استعمالی چې په کومو ځایونو باندې الله رضا کیږي بل علما وایي دویم چې د سړي قبر ته رسیږي نه هغه ولد صالح یدعو له سړی نیک بچے پریدي هغه نیک بچے پلار د پاره دعاګانې کوي دا بالکل د مرګ نه پس هم پیدا ورکوي نیک حافظ قرآن بچے عالم د قرآن تابعدار د پریخې د هغه درسونه کوي هغه طلبه او ته سبقونه وایي هغه د دین اسلام خدمتونه کوي او پلار د پاره دعاګانې غواړي نو هغه وررسیږي د پلار قبر ته خو په دې شرط چې هغه نیک بچی وي دریم علما وایي چې یو سړی علم کړی او هغه خور کړی وي نو دی به مړي او د ده د مرګ نه پس په د ده شاګردان لګیي هغه علم به خورئ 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 د هغې به نفع ده ته میلاویږي حدیث مبارک کې راځي بعضې بنده به د هغه به طول شروع شي ده ته به علم نه د وریځې په شان یو څیز به راشي او په تله د نیکو کې به یې ورواچي تله د نیکو به یې درنه شي دی به تپوس کې الله دا خو زما په اعمالو کې نه
ما ته خو نه دي یاد دا ما څه عمل کړی وی فرشتې به ورته وایي چې دا ته وفات شوی وې ستا د وفات نه پس تا علم خور کړی او د هغې نه خلقو نفې اخیستي نو ته خو وفات وي تا نو کړی خو د هغې نه پس خلقو هغه علم خورېدو دا هغه عمل و چې تا په خپله نو کړی خو تا علم کړی او هغه دې خور کړی او دا هغه اجر دی چې دا تا ته در ورسېده نو پکار دا ده چې سړي د مال یا اولاد